وآياته في نجوم السماء وفي الطير في جوه مصعدا هدى البينات بآي الكتاب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لا وضوء له، ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله تعالى عليه. رواه أبو داود في سننه. دا پیغام ٹی وی کتونکو او ناظرینو، تاسو ته زه د ټولو در مخه په دې نوي پروګرام کې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وایم. او د پروګرام په دې برخه کې به انشاءالله زه ستاسو مخ کې هغه احادیث بیانوم چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په صحیح احادیثو باندې ثابت دي. او داغس دا احادیث دا مختلف و عبادات سر تعلق لري، او دا عبادات و فضائل مسائل احکام اغبدی کی بیان سوی دی. او دا دیر عظیم حدیث تی، او پدی کی خصوصا هغ زیات احادیث بز بیانوم چې پاغه کی انسان ته په معمولی عبادت باندې ډیر زیات ثواب او اجر ملاویږي. او دې ته موږ د احادیثو خزانې ویلی شو. د ټول در مخه زه مختصرا د حدیث تعریف ستاسو مخکې بیان کم. محدثین وایي چې حدیث تعریف دا دی چې کل ما اضیف الى النبی صلی الله علیه وسلم من قول او فعل او تقریر او صفة خلقية او خلقية، هر هغه قول، هر هغه خبر، هر هغه فعل چې دا غا نسبت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سوی، یا داس یو کار چې د نبی علیه السلام او مختوسی او نبی علیه السلام دا غا تایید کړي، یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق، یا د جسم هیئت، دا ټول ته حدیث نبوی ویل کېدلای شي. او دغسی یو حدیث قدسی دی، حدیث قدسی هغه ته ویل کیږي چې د هغه خبرې نسبت رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله رب العالمین خواته کړي. او حدیث موقوف هغه حدیث ته ویل کیږي چې د هغه نسبت یو صحابي ته سوی. او صحیح حدیث هغه حدیث دی چې په هغه کې پنځه امور راجم سي: کل ما اتصل اسناده بنقل عدل ضابط من غير شذوذ ولا علة. هر هغه حدیث چې د هغه اسناد کې انقطاع نه وي، او هر راوي هغه د خپل استاد هغه حدیث اورېدلی تر دې پورې چې دا صحابي او بیا د هغه بعد نبی علیه السلام ته رسېدلی. او دغه کوم روات اسناد چې دي دا به ټوله ثقات دي. ثقات مطلب دا چې په ده کې دوه صفتونه موجود دي، یو دا چې دی په ده کې عدالت موجود دي، او بل دا چې په ده کې ضبط موجود دي. بیا د دې نور ډېر تفصیلات دي، خو زه هغه خوا ته تلل نه غواړم. او دغسې په دې حدیث کې علت نه یا په دې کې شذوذ نه، دا هم د مصطلح الحدیث مختلف او ډېر دقیق او باریک مسائل دي. خو صحیح احادیث چې دي اغا دی امت ته په دې باب کې علماو خدمت کړی دی، او محدثین او کبار العلماو خپل ژوندون خپل ټول ژوند اغا د دې علم د خدمت کې لګولی دی. دې د وجې سره موږ مخته نن د حدیثو هغه خزانې پرتې دي چې په هغه کې ټوله موږ هر چا ته هغه معلومیږي چې دا کم حدیث صحیح حدیث دی او کم حدیث ضعیف حدیث دی. مثال کے طور پر ټولو کې د صحت په اعلی درجه باندې چې کم احادیث دی
هغه هغه حدیث دی چې صحیح بخاری او صحیح مسلم کی موجود دی. دغه بعد بیا چې صحیح بخاری کی موجود دی او بیا چې په صحیح مسلم کی آواز موجود دی او بیا چې د احادیثو په نورو کتابو کی موجود دی او په هغه په باره کې علماو دغه حکم لګولی چې دا صحیح احادیث دی. اول حدیث هغه دا او دا څه متعلق زه بیانوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا صلاة لمن لا وضوء له، وای دا هغه چا لمونځ نه صحیح کیږي چې هغه اودس نه لري. مطلب د هر لمانځه دپاره د اوداسه شرط دی. او ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله تعالى عليه، او دا هغه چا لمونځ اودس نه صحیح کیږي کم چا چې د اوداسه په ابتدا کې بسم الله نه وویل. دا صحیح احادیث دی، صحیح حدیث دی په سنن ابو داود کی دا موجود دی. دا غسی دا اوداسه دا پارا شا خبر دا دا چی انسان کم وخت اوداس تازه کی دا غسی مخ کی مسواک ضرور استعمال کی. په دې باب کوم ډیر احادیث راغلی دی. دا ابو هریره رضی الله عنه حدیث دی او دا په صحیح بخاری کی موجود دی. نبی علیه السلام وفرمایل چی لولا ان اشق علی امتی لا امرتهم بالسواك مع كل وضوء. وكثير دا خبر از ما پر امت باندې ګران نه وای نو ما به خامخا دا مسواك استعمال ول په هر اودس کې هغه پر دې باندې واجب کړی او ضروری کړی وای. او اودس هغه عظیم عبادت دی چې په دې باندې د انسان ګناهونه هغه معفيج. د عثمان ابن عفان رضی الله عنه حدیث دی او دا په حدیث په صحیح مسلم کې موجود دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده. وکم انسان چې اودس تازه کی نو ښه اودس تازه کی د سنت طریقې مطابق اودس تازه کی نو د ده ګناهونه د ده د بدن څخه په دې باندې هغه معافیږي. تغسد أبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه حديثي شي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمال شي من توضأ كما أمر وصلى كما أمر. وكم إنسان شي داسي أو دستا زكي كالدتا شي أمر سويدي أو بداس طريقة باندي المنزوكي كلا بكما طريقة باندي شي دتا أمر سويدي نو يغفر له ما قدم من عمل. نو بدي دو عبادتو باندې د مخکنی ګناهونه هغه ټوله معافیش. دا حدیث په سنن نسائی کې موجود دی. دغسې د اوداسه په باب کې نور حدیث راغلی دی چې د انسان هغه اندامونه چې هغه په اوداسه کې انسان پریولي کله لاسونه مخ پښې دا به د قیامت په ورځ باندې به دا روښانه وي او دا به ډیر شایسته وي او په دې کې به نور وي. او دغسی دا هغه عبادت دی چې په دې باندې د انسان ګناهونه هغه معافیږي. په دې باب کې علی ابن ابي طالب رضی الله عنه حدیث دی دی وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې هغه عبادات زه تاسو ته بیانوم چې په هغه باندې د انسان ګناهونه پرېولل کیږي. فرمایي اسباغ الوضوء علی المکاره. په دې عباداتو کې یو هغه او دست تازه کول دی چې هغه انسان د مشقت سره د تکلیف سره تازه کی. مثال دا چې ډیر یخ دی ژمی دی او یا اوبه ډیر یخ دی او انسان په دې باندې او دست کولو باندې په تکلیف کیږي خو بیا هم دی پوره او دست تازه کی. په دې باندې انسان ګناهونه معافیش. و اعمال الاقدام الى المساجد. او دا غسی ډیر زیات تک کول مسجد ته په دې باندې د انسان ګناهونه هغه معافیش. و انتظار الصلاة بعد الصلاة. د یو لمانځه انتظار کول و بل مانځه ته په دې باندې هم د انسان ګناهونه هغه معافیش. دا حدیث په مستدرک د حاکم کې موجود دی. او دا غسی په بل حدیث کې د ثوبان رضی الله عنه نبی علیه السلام فرمایي چې واعلموا ان خير اعمالكم الصلاه. تاسو په دې خبره باندې پوسی چې بهترین عمل چې تاسو کوئ هغه لمونځ دی.
ولا يحافظ على الوضوء الا مؤمن او كم انسان چې د خپل د او د صحه حفاظت همیشه کوي نو دا د ایمان نشانه ده دا غسی په کار دا چې انسان کم وخت او د تازه کی نو دی د دې دوه رکعات ادا کی په دې باب کې ډیر احادیث راغلي دي چې په دې کې یو حدیث تاسو ته بیانوم د بریده الاسلمي رضی الله عنه حدیث دی دی وایي چې نبی علیه السلام وفرمایل چې زه جنت ته داخل شوم نو ما وکتل چې زما و مخته د یو چا د تګ آواز دی نو ما پوښتنه وکړه چې دا څوک دی نو ماته وویل شوله چې دا بلال دی بلال هغه عظیم صحابي دی چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مؤذن و نو نبی علیه السلام بلال ته وفرمایل چې اے بلال بما سبقتني الى الجنه تا کم هغه عمل کړی دی چې داغه د وی ستز ما د زما سمخ کې جنت ته داخل شوی نو دی ورته فرمایي چې یا رسول الله لم ما احدثت الا توضعت ما خپل عدد دا جوړ کړی دی چې کم وخت زما ز ما او دس مات کړی نو داغه فورا بعد ما او دس تازه کړی دی ولا توضأت إلا رأيت أن لله علي ركعتين أصليهما أو ماذا خبر برخبز زان بان دي لازمة كرده چي كم وقت أو دستا زكم دا دي بعد خاما خا زد وركات دا أدا كوما أو پا نورو أحاديث كي دا دي نورو زحت راغلي دي چي كورزي كشبي كأر وقتي زج کم وخت ما او د ساده کړی دا بعد دوه رکعات د المنز ما ادا کړی دي چې د منزت رکعتې الوضوء ویل کېدلې سید او دا سد دوه رکعاتونه او دا حدیث په صحیح ابن حبان کې موجود دی نو د دې حدیث هم دا معلومیږي چې کم انسان او د ساده کې نو په کار دا ده چې د یو دوه رکعات المنز مو کې دا غسی په دې باب کې نور احادیث راغلي دي او چې کوم وخت انسان او دستا زکی نو په دې کې به دا خیال ساتي چې د کم اندامونه د اوداسه چې دي د هر حصے ته عبور ورسېدل او که داسې یو اندام وچ پاتې شي چې هغه د اوداسه کې د هغه پرېولل ضروري نو د دې انسان د پاره د عقاب او د عذاب ذکر راغلی دی په دې باب کې ډیر احادیث دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ویل للاعقاب من النار هغه پښو ته دی عذابی چې هغه په اوداسه کې وچ پاتې شي دا غسی د انس ابن مالک رضی الله عنه حدیث دی فرمایي چې ان رجلا جاء الى النبي صلی الله علیه وسلم ويو صحابي نبي عليه السلام ترالي وقد توضأ فداس حالك شداء أو دستا ذكريو وترك على قدميه مثل موضع الظفر دا دبا بشوكي دون زاي كلا نك دا وجبا تسويو دي تأوبا نمي ورسيدلي نو نبي عليه السلام دا تأمر وكي شي ارجع فأحسن وضوءك توا بسو لارسا أو دس دوبارا وكا دا حدیث دا هم په صحیح سنن ابي داود کې موجود دی او دا صحیح حدیث دی چې کوم وخت یو انسان هغه او دست تازه کی نو په کار دا ده چې دی بیا هغه مسنونه دعا ووایي چې هغه د نبی علیه السلام څخه ثابته ده د عمر رضی الله عنه حدیث دی او دا حدیث په صحیح مسلم کې موجود دی دی وایي چې نبی علیه السلام أغبى دا أو دا سبا دا دعا ويلة أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد الله ورسوله دا دعا كم إنسان دا أو دا سبا دا أوي نو فتحت له أبواب الجنة الثمانية نو الله رب العالمين دا خواسة دا جنة أتدروازة خلاسيجي أو كم دروازة باندي دا يغواري دا قيامت بورز باندي ببيا په هغه دروازه باندې دی جنت ته داخلي شي داغسې بل دعا هم د نبی علیه السلام سره ثابته ده د اوداسه بعد هغه د استغفار دعا ده او دا دعا الفاظ دا دي
د ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ پر روایت باندھی او دا حدیث ہم پر مستدرک دا حاکم کی موجود دی صحیح حدیث دی وای نبی علیہ السلام چې کوم خو د تازه کی نو بیا به دا دعا ویله سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وای دته په دې باندې ډیر عظیم ان ثواب ملاویږي کوم انسان چې دا دعا د او دا سبا د اوای او دا غسی د او دا سکی د او دا صدر مخه د مسواک استعمالول د دې هم ډیر فضیلت راغلی دی او د ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها په روایت کې چې هغه صحیح بخاری کې دا حدیث موجود دی نبی علیه السلام فرمایي چې السواک مطهره للفم ومرضاه للرب په دې باندې د انسان خله او غاښونه صفا کیږي او په دې باندې الله رب العالمین د انسان سره راضی کیږي بیا چې کوم وخت انسان او دست تازه کی نو د دې بعد به بیا د مسجد ته راځي د لمانځه دپاره او د ابو هريره رضی الله عنه حدیث او کی نبی علیه السلام فرمایي چې احب البلاد الى الله مساجدها وابغض البلاد الى الله اسواقها دا حدیث په صحیح مسلم کې موجود دی وای نبی علیه السلام فرمایل چې الله رب العالمین ته هغه غوره ترینه محبوبه ترینه مځکه په مځکو کې هغه مځکه د چې پر هغه باندې هغه مسجد دی د مسجد مځکه الله رب العالمین ته ډیره خوښه او بازارونه د الله رب العالمین هغه نه دی خوښ پر دې باندې چې په مسجدو کې د الله رب العالمین عبادت کیږي او دا غسل المنزونه ادا کیږي انسان د خپل رب سره تعلق پیدا کیږي او په بازارو کې انسان غافل کیږي د دې وجهه هغه مشهور حدیث دی چې یو انسان هغه بازار ته ولاړ سي نو بیا به هم د خپل رب سره تعلق قائم ساتي او هغه مشهور دعا ده چې دا هم ډیر فضیلت راغلی دی هغه هم په دې باب کې ثابت ده دغه سي د ابو الدرداء رضی الله عنه حدیث دی النبي عليه السلام فرمایل چې المسجد بيت كل تقي ومسجد د هر متقي انسان کور دی دا حدیث په مسند الشهاب کې موجود دی او چې کوم انسان مسجد جوړي د دې عظیم فضیلت راغلي دی په احادیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د عثمان ابن عفان رضی الله عنه حدیث دی چې دا په سنن ابن ماجه کې موجود دی علامه الباني رحمه الله فرمایي چې دا صحیح حدیث دی ومن بنى لله مسجدا بنى الله له مثله في الجنه بنى الله له مثله في الجنه وكم انسان چې مسجد جوړ کې د الله د پاره د نامو او د شهرت او د ریاکاری او د سمعت د پاره نه د مقصد به دای چې په دې باندې زخپل رب د ځانه سره راځي کوم نو الله رب العالمین به د دې په بدل کې په جنت کې د دې لپاره یو بنگله جوړ کړي او دا غسی چې کوم وخت چاته الله رب العالمین توفیق ورکړي چې د مسجد جوړي نو په دې کې دی د بے ځای اسراف او د شایست دی ځان وساتي زکه دا د پکار داده چې په دې کې روحانيت شای دغه د په عبادت باندې د شایسته سي او کوم وګورو په ټولو مساجدو کې هغه بهترین مسجدونو هغه درې دي یو هغه مسجد دی چې هغه په مکه کې دی هغه ته مسجد الحرام ویل کیږي چې التقابه ده او دوم هغه مسجد دی چې هغه په مدینه منوره کې دی مسجد حرام دی او دریم بیت المقدس رسول الله صلی الله علیه وسلم د جابر ابن عبد الله رضی الله عنه په حدیث کې فرمایي چې صلاة فی مسجدی هذا افضل من الف صلاة فی ما سواه په کوم انسان چې په مسجد نبوي کې یو منځو کې ګوا کې د زر منځونو په بل مسجد کې ادا کړ او دا غسی چې کم وصلاة فی المسجد الحرام افضل من 100,000 صلاة فی ما سواه او په مسجد حرام کی په مکی په مسجد کی چې کم انسان یو لمونځ ادا کی د دې ثواب او اجر دونه دی ک
کله د چې یو لک منځونه په بل مسجد کې ادا کړ. دا حدیث دا په مسند احمد کې موجود دی او صحیح حدیث دی. دا اوس مسجد نبوي کې روضه من رياض الجنه دا هغه د مزکی هغه ټوکره چې دا په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي. دا عبد الله ابن زید رضی الله عنه حدیث کې چې ما بین بیتی و منبری روضه من رياض الجنه و ازما د کور او ازما د منبر په مابین کې چې د مزکی دا کومه ټوکره ده دا د جنت د باغچو سره دا یو باغچه ده. نو کم انسان ته چې الله رب العالمین دا توفیق ورکړي چې دی مکی او مدینې ته ولاړ شي نو هلته دې دی دا لمونځونه هغه په جماعت سره او په مسجدو کې هغه دی ادا کړي او مسجد حرام کې ادا کړي مسجد نبوي کې ادا کړي نو په دې باندې به ده ته ډیر عظیم فضیلت ملاو شي. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وآياته في نجوم السماء وفي الطير في جوه مصعدا هدى البينات بآي الكتاب.